سلامونه مو هر کله کوم تاسو سره شمشاد رادیو تلویزیون صحه تاو د باسون اوراندې کوم د امریکای سیګاری اداره لیکي چې هندستان په افغانستان کې د مرکزي حکومت پر زاید جنگ سالاران عمله تړک او یي جنگ سالاران تقویہ کول وای چې اتم احمد نور او دوستم ته پیسې ورکولي ترڅو په شمال کې ملیشا جوړه کی یا ملیشا تقویہ کی او د دې په څنګ کې وایي چې د امر الله سالم لا تړي هم کاوه دغه موضوع چې په واره وار افغانانو ل سیمي نړيڅ خريدي غښتنه کول شته سو باید د اشخاص هم لا تړونه کوي تاسو باید د مرکزی حکومت لا تړو او کې یو د افغانستان ملي ګټو تجمان وو شي د نن شپې باس مودې سیگار راپور د چې د هند پاړې کړی لیکلیدا پا چې په پروګرام کې را سره درېتنه خضرمن میلمانه دي حریودی په هنتون استاد خغلی جاوید مومند د دریمی ملي كاري حرکت مشر خغلی يحيى چاوش او راسره سياسي او حقوقي کارپو خغلی سيد بلال احمد فاطمي د تاسخ رغلاسو امپخيره لاس پروګرام ته فاطمي څه په دې سيګار دی راپور پاډه مو نظر چی شيده بسم الله الرحمن الرحيم عزيزه سپتاستا يا ور رضوان او تحليلګر جاوید مومند ورته زما ګ همکار او سیاسي تحلیلگر یحيى چوشتا او د دې ته وطن تراتل سره خراج لاس هم وایم تاسو ټول ته تا زما سلامونه او احترامات د تقدیموسي السلام زما زموږ نظر دا, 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 دا را را دی چې دا کوم نوې خبره نه ده چې په فرزند د رپور کې چې افغانستان کې هندستان د جنګ سلاران په پیسې کومک او نقدي کومک کوم غوته سوګورو په افغانستان کې چې دستون زړه د سلور سل وختو کالونو مشکلی هم ده د زمونږ سیاسيون تر لیدي د بهراني ملکونو سره او د دوی سره امرستي کیږي بل خصوص چې تر موږ او تاسو دغه تیر د ښکاله راوخلو دغه د جبهه مقاومت په نامه یا شوراې نظر چده د دوی خو کاملا تاسو معلومه بار حق ولا فرزان اتمحمد نور د پخاره ولپکلی پورو کې دا ویل چې موږ د ایران د یارم راستنه چې موږ سره کولې او را پیسې او نظامی موږ ته نه مان نه کوو هندستان هم د رنګ د یسرام راستنه کوله حتی پاکستان هم د د یسر پټی اډی کې د لودل یمراسیه کوله بیا چې د جمهوریت په وخت کې شو او انتخاباته مسایل راغله موږ تاسو وخت د تنا د انتخاباتي کمپاین لپاره دغه د ډاکټر عبد الله ګوروب ته ا یعنی ایران سمره زه داخلي معلومات دره مودې نه زين او ډير به حساب مساقه راپور دي يعني په اول یو يو دوره کې یو نس قانوني تهران ته په ایس رئیس د پارلمان لاره او الته د دغه عامه دا قاره نه د ډاکټر عبد الله د کمپاین لپاره څلويخ میلیون ډالر راوړل چې دا کې نه بشپک میلیون دي خپل وخت له سنور د 10 میلیون ډاکټر عبد الله ته ورکړل ولې څلويخ میلیون ډالر باید د عبد الله په عملاتړ ورکي دوی تیګټ سره سوال اي د احزاب دا او د غختل چې فرزند کې چې ته ډاکټر عبد الله د شمال ترواله کامیابيږي نو د دې ډې اړيکه با د ایران سره نسبته د دینه چ فرزان کرزه کامیابۍ کی یا فرزان کومبل امریکای د غرازي د دې اړيکه با د اقوي سره د نړیدي ځکه چې د کله چې د تیل دور د امره اسلامی حکومت دلته وو او جبهه مقاومت دلته تشکیل وا په هغه وخت کې ایران د دې رخصتیم راستي کولې او هندستان همکوله او دغه مرستي د دې سره چوي پامدي اهداف دغه اشخاص په افغانستان ته کار کوو کغه یوادونه چې دوی ملاتړ کوي غته اخکر خبرد چې د خوخل د سیاسي اهداف ته کار کوو چې قدرت ورسيږي خو بيدوند د بهراني مرستونه دې قدرت نه شو رسیدلې او هغه بهراني ملکونه د دې افراد او ځریابو نه خپل احزاب دلودل چې یو د اغین ادا او چې خپل فرهنګي افغان نظریه انتقال کې افغانانستان ته دو دم دو دوه چدی لاس افغانانستان کې اوسې تر سو افغانان یو پیوړی نظامونه لري د دوی خپل تحصیل لاندې وساتي ضعیفی وساتي زبتا سفری کې ځاسې قسم وکم چې په کوم شپه سبابه نشه محمد شمسود وژل کېده د پامغه شپه پا مستونت د هندستان د سفارت یو ډیپلومات په دوی د شپک 10 ملیون ډالره پیسې په وخت د شپې اته وړي وي چې دا که 1000000 ڈالر <سؤال> چې کله ورکول کېدل په دغه د ډاډ ډاکټر عبد الله په زریو او ډاکټر عبد الله او احمد شمسود ناسو کله چې او تخت احمد ولی مسعود ران نوځي نو ولی احمد احمد شمسود په قریګ او د ډاډ او تخت نو باسي خو ولی مسعود د پیسې ګوري به د کوتخ نوږي او احمد شمسود د پیسې د ډاکټر عبد الله تصفریج د یعنی زای په زیکا او د مصارف لپاره او د ډیپلوماټ هم دلته ناسي نو ده شپږ د مشملونه کلیثه باطه او د وخت کې گی احمد چم مسعود رجل کې گی دغه ولی مسعود د عبد الله بصرازي چې دغه پیسې چې بیګار اغل د خو مولې دلي د دا خو چاته معلوم نه دي د اوستد یوازې خو نو ده په ما سره نیمه نیمه ست نیمه زماد څو خبري بي ده شپږ د مشملونه ډالر د عبد الله او احمد غلی مسعود سره نیمه نو دا رنگ دې د دوی سره دام راستي ډیر دی دی وخت نه وی او دی او د مو مالک چې کومه کونه کې چې هندستان دی دغه پاکستان سره دې چې د دې غړي د طالبان سره همکاري درلودله او په امریکا سره خپل ځان د جمن ګڼه په تر تلګري جنگي مګمو دغه پاکستان دې د ریته دوستم ته پیسې ورکولي ډاکټر عبد الله ته پیسې ورکولي اته محمد نور ته پیسې ورکولي او د پاکستان اهداف دا او چې دې سره دا خبره کړې و چرتي ستاسو حکومت پر درته رسېږي تاسو باندې د اورن لاين او د کرکي امضاء براته کوي ata mahmud nur padesaki bayani wrkedi di padesaki latif pedram bayani wrkedi da padesaki nur mashan wrkedi da tool padesaki de paiso po muqabil ke de siyasi mrso po muqabil ke de de baz masailo ke khul ejmantia de nur bahrani mulkunta wrkedi wa chawoosh sep ko mqdam chenen sigar لیکنه پیکیچ اندستان دی ملشوق کمانډانانو یا جنگسالارانو ملاتړ کو او ځیني مثالونه فاطمی صاحبمر کړه دی نوري وادونو ک دغه دول افغانستان دی نوري وادونو په داخلي چارو کې دغه دي اشخاص چې په مخالفت کې یا هم د دوی سره په ایواد کې ملاتړ کوي خپل عمل به دغه چی شي بسم الله الرحمن الرحیم سلام به شما جنابه علایزه صاحب سلام به مومل صاحب فاطمی صاحب و هم بیننده تلویزیون سیگار اصلا چرا این ها را گاه ناگاه برام اندازه سیگار یکی از ایلمنت های سازمان سیاه است که همیشه به فرمایشات و دستاتور از یا نظر به وقت و زمان همچون مسائل مطرح میکنه یه از یک جهت از طرف دیگه مسائل که سیگار اعلان کرده گپ نوی نیسته گپ تازه برای افغانستان و افغان ها نیسته که است این دقیق است، این گپ از سابق هم جریان داشته از سالهای بسیار طولانی جریان داشته مردم وقت میشه که این از جنگ سالها که خود سیگار میگه ایمایت میکنه؟ هند از, بسیار وقت حمایت میکنه و در نتونا در امور افغانستان در امور پاکستان هم از استفاده میکنه با کمال تاسف که اخیرا دولت هند تمام انعنات گذشته زیر پا گذشته در گذشته روابط هندوستان با افغانستان روابط مردم هندوستان با مردم افغانستان بود روابط بسیار حسنه و همیشه دولت هند با دولت ها کمک کرده در تمام گذشته در طول تاریخ این مناسبات نزدیکی با افغانستان دشته و هر دولتی که سر کار آماده دولت هند با دولت ها رو داشته دشته کمک کرده مثلا چی در زمان شاه بوده در زمان داود خان بوده در زمان حکمیت حزب دموکراتیک خلق بوده اینا هم ما مسائل های دارین که با مخالفین از روابط نداشته ولی اخیرا میبینید که این روابط با مخالفین دولت ها هم تامین میکنه چرا سیاست تغییر دادین به نظر شما خوب این مربوط به خودشان است و ضرورت هایی که اونا میبینند مثلا در شرایط فیلی مسائل تروریزم مسائل دیگه و استفاده های منطقه و استفاده ابزاری در مسائل داخلی کشورها و این به نفع هندوستان نیست چنین بناسباتی اگر همین کار دیگه کشورها بکنه افغانستان در مقابل کشورهای دیگه بکنه اکس چی خواهد بود؟ خوب با کمال تعصف که افغانستان در بخصوص در وقت امارت اسلامی در مقابل همچو اقدامات و عملکردها هیچ عکس عمل نشان نمیده یک نشان میده عملکرد امارت اسلامی بسیار ضعیف است افغانستان وطن ما با کمال تعصف در 50 سال اخیر ارزانترین مزدورهای سیاسی سی و ارزانترین ترین جواسی سر برای کشورهای خارجی منطقه و همسایه داشته و هیچ کشور در جهان ما سراغ نداریم که به اندازه افغانستان اقدر جاسوس و مزدور برای کشورهای خارجی داشته باشه در هر کشور خارجی که شما مراجعه کنین اینا دوطلب مراجعه میکنن به کشورها خود مطرح میکنن به اسم مزدور و, و در چلو سه سال جنگ افغانستان که لانه های جاسوسی در کشورهای همسایه ایران و خصوص ایران و پاکستان ایجاد شده سر این مسائل سرمایه گذاری کرده غرب و کشورهای همسایه و این سرمایه گذاری ای کشورهای غرب و همسایه یک نسل در افغانستان ملوث ساخته یک نسل آلوده ساخته زینیت جامعه مر اصلا زیر تاثیر قرار داده که حتی روشن فکرها و سیاسیون ما منتظر هستند که خارجی ها بیاین به ما دولت ایجاد کنن خارجی ها بیاین به ما دیموکراسی بسازن سرک بسازن به ما نان بدن و حالا کم او قرضدار خود فکر میکنند چرا کمک به ما روان نمیکنند یک فرهنگ بسیار منحط است که آورده شده به افغانستان چاوش سیب چرا این امو منافی را که میخواید توسط حکومت مرکزی به دست که از شیره های ما میکنند خب این از ابتدا هم که ما شاهده هستیم نتانا این مسئله که فرانسیگار مطرح کرده بلکه مناسبات با امارات اسلامی هم داره کمک های هم روان کرده از ابتدا تا حال کوشش میکنه که روابط با روابط از او مستحکمتر و مستحکمتر شد ولی این علاقات از حال وابسته نیسته و این پولا به این تازگی نگریفتن یا یا در دوره جمهوریتم هم این ای, ای کارا جریان داشته هند استفاده کرده از این از ای حلقات و از این گروه ها تنها هند ایمایه میکرد یا کشورای دیگه بود؟ تمام کشورها وقت ایالات متحده امریکا زمانی که مذاکرات دوها شروع شد که هنوز شروع هم نشده بود نماینده خاص ایالات متحده امریکا اول با یا ملاقات کرد هر روز با اینا نشست و برخواست در خانه هایشان داشت تا با مردم افغانستان تا با دولتی که در اون وقت سر قدرت بود اینا همه نشان دهندی از از که حلقات مسلکی آماده برای همین کارا هستند پس اونا با افغانا و نماینده اصلی افغانا دیدار نمی کردن با اشخاصی که با اینا را بددار. ما شاید نبودین که اینا با سازمان ها و شخصیت های ملی دانشمندا و یا متخصصین یا کسایی که در امور افغانستان بلدیت دارند در سیاست های بزرگ در منطقه در داخل افغانستان نظریاتی دارن تحلیل های دارن وضعیت در دست از هست اصلا این را عرضش نداشته برشون چقدر جای تاسف است که یک شخص که خود به منافع ملی تمام وقت به مردم یک ما شما هستیم در بین شما هستیم ولی منافع دیگران را تعقیب میکنه کس، کسانی هستند که امروز منفور هستند اینا از خون ملت میلیاردر شدند اینا از خون ملت سرمایهدار شدن اینا از خون ملت بنام جهاد و بنام اسلام و بنام این مسائل اینا, اینا مافیا شدن اینا امروز میبینی که در افغانستان جای ندارن نتونا در داخل ملت افغانستان ملت بله؟ ملت شناخته ایشان ما فکر میکنم همین روزایی که من میبینم با مردم شیشتو برخواست دارم به جایی که من مراجع میکنم در مؤسسات کاری در فابریکا در بسیار جا بین مردم که هستم شما شاهدین که به این مدت کتاب خیلی جامعه سفر و سفرهای داشتم ما فکر میکنم اینا منفورترین انسانهای جامعه نه تنها در شرایط فیلی بلکه در طول تاریخ و آینده افغانستان نامای از یا به سیاترین خطوط نوشته خواهد سن. تشکر درانول رو بیا هم بخیر لاس مومن سیب تاسو دین دغه اقدام څنګه بولي بسم الله الرحمن الرحیم علی زی صاحب ته سلامونه تاسو ته او زمونږ د هیوات پیوړی علمی کادر فاطمه صاحب ته او محترم چاوش صاحب ته خره لاسوم خپل هیوات ته او قدرمنو لیدونکو ته سلامونه ورند کوم او یاړم خوشاله پدی مچور سلډیر وخت نه بیا هم پراسانه کې ما د خپل دی ولس غک پورته کوم ا ا الیزای صاحب محترم ما مخکه هم یادونه کړی دا زه یو دا چې دا د سیگار راپور د نړيوال بنسټونو ک تاسو وګورئ نړيوال بنسټونو همې شوګري د زواکمنو هوادون په خدمت کې دي همیش کوم خبره چې دغه ځواکمن هوادونه چې اوس پنړیوال سیاست کې دوی او پنړیوال نظم کې دوی لووي کوي دوی په خدمت کې دي په هر وخت کې چې ګوري دغه اوس چې کوم راپور راوټید دغه راپور ولې امریکا چل تشتوندلو دغه کار نه کړي ولې دغه سیرې نه راخو تاسو ګوري دغه ځین بدلونونه په هوادونه کې چي دي دغه دغه پټ سیرې چاغل ملت نه پټوي هغه راخ کاراکي د ډیر غټه غټه امدا ده کوري د طالبانو پراتکسره دغه سیری ټول ملت ته وروخوله پښتنو ته تا تاجک هزار اوس وقت ټول قومونه ته وروخوله چې دوی په څاختهول زکه مخه کیه یادونه کړی د پدې کې وسمه یمه چې افغانان اکثریت هغه خلک دي چې ډیر خوشباوره خلک دي او پښوارو باندې ډیر زیات زرغوليږي دا نه ګوري چې دوی باکګراوند ولوني چې دوی سکارا دي سکوي دي د ملت لپاره ارزی ابي کې سړنه وکي دغه شای په دوکه نه لیدل کیږي اوسم چې تاسو ګوري دغه کومه خبره چې سیگار کړي دا, دا دا یعنی وو سنې خبره نه ده د د عادي ملت د افغانانو هر افغان ته دا معلوم ده چې دوی سکړي پیواد کیا ته جونز دي سیایي غړې چې کوم کتاب چې لیکلې وو هغه د رهبر نوم ناخل مې جهادي رهبر په خپل دوي په کتاب کې لیکلې دي چې مونږ ورته دالر وې وړل ټوپونه وهل په دالرو د دا همدې هم ا تماما نور یاد کړي ده په کې چې ګومو مساله ولا پکې راغله 2 د ډالرو بای کولړه همدغه 200 ډالر کي بالکل همدغه په نوم مارشالان چې زو به خید شرم زید علي زايس زی ما مخ کې ميا داونه کړې ګوري دا اوس چې ګوري په پنشير کې په نورو ولایتونو کې چې کوم د دې قومونو ترمنځ اختلافات را منځښکړل دا ټول همدویول دوی, دوی سربازګري کا ول د قوم په نوم چې د تاجک او منګ نمائندگان او استادیاсту ملتونه ملتې په مانس کې اچولای وو تاجک ازار او ازبک تاسو ګوري د تاجک قوم ټول د دوەڵکو کسان تاسو غوړ بدخشان 2.5 میلیونه تقریبا نفوذ لري ولې تاسو را سی غوړ دي یو قوم مثلا معاون د ولسمشر پنځشیرای وزیر د دفاع هم په خپل فهم معاون وو هم وزیر د دفاع وو هغه وزیر د داخلي پنشي راي ګوري د داسې او سي جوړکړي ول دغه هوا دونو چې اصلا دغه حکومت پیر نظام جمهوریت هم چې وشړيده د هم دغه لاس اوچه په قومونو ټول ویښلي ولا او په قومونو داسې اندوله مساله پکې را منسشي ولا چې دیو قوم ډیر زیات هغه حق خړل شوی زپه خپل پروان کاپيسا هرا د ولایتو ته سفرونه مدلو د خلکو هم دا ویلي چې د تاجک قوم یاوازې څو محدود کسانو د دوی حق خوړه پداسو د تقریبا پداسه کلونو کې پر نړیواله ساته پور بي نړیوال سیاستو ګورو دغه هوادونه او بیا د سیمه هوادونه دوی دلته لوبکې دوی کې وګوړی کو نه وګوړی د دوی مجبور دي چې اته د یو مسله ما یادونه کړی چې د طالبان حکومت پر رسمیت ومني په جنزي نه هوادونه چورته جوړي پلمه ورته جوړي دغه نفوذي کسان غوړي بیا په دغه راتلونکي نظام کې دوی ځای ورکیزه که دغه نفوذي کسان دوی ته کار کوي هم دغه د اغه کسان دي چې دوی په دې زر... په دې وطن زړه نخوګي همغه کسان سربازګریږي زدي اوسوان په استفاده دوه کال لپاره سن یک مرزم مختلف ولایتونو کې زم ولي او هوا یو بنسټ مونږه ملاتان کوي خدا پویږي چې مونږ په دې پیږي چې دغه ځوانان د دې ملت د در احساسوی دغه ملت غږ راپورتاکی دا نه دی هغه کسان چې پیږي چې دوی ملت خغولولای شي دوی ملت ته دروغ وایلی شي دوی ملت خفری ورکولای شي دوی ملت ته چالو فریب او نایران باندې خغولولای شي هغه کسان سربازګری کوي هغه څيري پرونت معرفي سي اوونه حقیقت سره برملا کړل پرونه هغه یی داس ول چې د زړونو رهبران ول پرونه هغه کسان ول چې په ملتونو رات چلا هغه هغه کسان ول چې دوی داس کسان ول چې حتی یو وکیل بم ولسمشرته غواخونه کول اختارونه بای ور کول او افغانان بم زين افغانان چې ما مشویل دي زکه سوات کاڅه ټيټه د خوې په سیمندي ولې نوري تګبیر نه با نوري ول <سؤال> ولې هغه هغه کسان وو ستاسو وګوري چې په کوم حالات کې ورسېدل هغه کسان چې ویل چې دوه طالبې یا دوه طالبې یو موټرسکل سره چي دي هغه تاسو ولیدل چې هغه طالب په هغه موټرسکلو همدسي منډي وهلې او ملاتې پریخو دي نن تاجک ازاره ازبک پښتون ايموق نورساني چې ټول قومونه وګوري دوی سری او پیجاندلې چې دا شل کاله 2600 جفا وکړه نن چې تاجکان دی وګوري هر درد چې باسي هغه کې هر اڑخ نوي را دې خو دغه رهبر دراسي کنه اوس د ترڅنګ سره ودرېږي خو راځه عمومي افهیمتاته کړې ده ولې ناراضي دغه زاره قوم چې دا اوس کوم درد باسي کوم زاره رهبر راغلای د دوی ترڅنګ درېدلای دغه زاره قوم چې اوس په بدبختی کې د فقر نه زې او خبره بل ماندل تکوم د سیگار هم دغه کې مترکړه دغه پخوانی نظاميان شوول عسكر ما یو هرات کې دی و ځوان دغه پښتورګي خرابشي ما چول په فیسبوک کې دوه کسان د निजामیان ما سره اړیکې ونیولای او ساده موږ دومره اقتصاد خرابه د وضعیت مخربه د یو ګردمو خرسومه چې دغه کاستا د کار بموسي دما کار بموسي زب یو د زمينه د کار مسايده کم چې د دې ما د ولادو کار وشي تاسو ګورئ په نوم جنرالان هغه خائن جنرالان ټول نه خيما د کی وطن پاله وطن دوست خلک شته هغه خائن جنرالان هغه خائن قمانډانان هاغه رهبران نن تاسو غوړی یو alternator دوی د خپل ګردی خرڅوي دا دغه سي رهبران ول دغه سي پونم رهبران دغه سي پونم جنرالان ول چې ټول ملت تبا و برباد ک زه وایم مو مخ کې میادونه کړی د علي زه صاحب طالبان دوه ځله افغانستان لډیر غړب بدختین خلاص کړی ده ول د دې لپاره چې په لومړي ځل مديریت سمون شو کولای د افغانستان جغرافیه په لومړي ځلم تحصیل دي چې په افغانستان کې غناجانګي او کور په کور جګړې ولې ختم کوي په دویم ظلم چې اوس راغله تاسو ولیدل چې افغانان یعنی د دې د ولسمشن نیو تر اخره پوری څومره فساد کې غرقول ده خلک او, او افغانان تر دا پوزې پیراغلي ول راغلي ول نور ځتی وسو توانمن نور چې دوی سو کړی دغه راغله دغه رقم خلک چې وستاسګوري په نوم رهبرانو ټول لریکي او بنیاد نورکړه ولی وست طالب ته په کار دغه دا جغرافي مدیریت کړي دغه جغرافي او سم سیاستونه وکړي سام پالیسی وکړي چې 2.19 چې به ادمه لته مل 2.2 خام فاصله واخلي زوایما چې د دې سیګار کوم راپورونه چې کوم راپورونه رانډ کړي دی د کې امریکا سیګار ماچ مویل مخ کې د هوادونو پرته لشک چې دی کې د خپل مخ لری هدف لري راپور پر وخت وو او کې به وخت د خبر شوی دا به وخت خبر شوی ځکه وستول ملات پوشونو چې کله دغه دوا کله د دغه نظام تغییر خوړه ټول ملت له هر قوم په دې پوه شو چې زمونږ رهبرانو مون سره کوم جفاو کړی دا باید پاغه کې پاغه وخیف شڅه وي او چې دلته سلويخه ودونش تندلوده دلته امریکاشتوندرلوده دلته رهبران ول چې محاکمه کړي ول وڅ کوم ځای پیدا کوسم ختا سو نړیواله محکمې به پر محکمې نه چې دغه رهبرانو چې د پیسې د جن اغلا کړي د بیت المال په پیسو قصرونه جوړ کړي دي چاوی وڅ له یاخانه رونی سي نړیواله محکمې راکښ کی په ملګری ملتونو سازمان هم د سې سازمان نه دی چاوی واقعیتونه راپ راوس پڑھی او بل اخر دغه رهبران چې د هاري د سونو چې زو ما نړیواله محکمې د کارو چې په هر قوم کې په هر ځای کې په نوم دغه کسان ول دلته تپل شي ول دوی به ټول محکمې هغه وخت دغه کار نه کوي ولې د کار نه کوي ول افشان نه کوي افشان نه کيده زکه چې وادونو ګټې وېدلته دلته 30 15 سالوي وادونو ټول نفوزي کسان درلودل په افغانستان کې د افغانستان چې دغه فرصت نه د شلکلن فرصت نه استفاده و نشوي کړای په میلیارډونو ډالر چرغله یوې لاته امداو ته وازه هغه کسان هغه جاسوسي راوسی ول بس جيبونه ډاکول په تركي کې ز... جايزادو نه واخله په پا... اماراتو کې جايزادو نه واخله په پنو رهي وادونه چې ځای دا دونه واخله د دغله پارول <سؤال> اوس خو په هیګ چې دلته نشته نه لري حو زمون لا سم تر نه رسیدي راځي دی یو اس بیگټي زی د اوزان په صفات د افغان په صفات ز دای سماته د منلو ورن ده ماته غټه سره غټادم ز تا نه مخکي سيګار نه خبر ولم سيګار نه مخکي مون پام دغه باسونو کې تا سره نه څو مون په دې باندې باس کړو چې کوم رهبر سره و نه کړ د دې ميلاد سره اوس علي زاي صاحب یې هیڅ غټ نه لري आवाज غټه امریکا ته اوسه ودو نه ترسيږي بس یو سند کېدلې یي یوازې आवाज داده چې دې مهر سعيد بیگ دی من سند درنولونکو د مالرو بیا هم بخير خلاص فاطمی صاحب د افغانستان حق تیروت چې دوی د افغانستان دی ګټو پر ځای د افغانستان دی خلکو دی خدمت پر ځای نورو ته کار کا او څډوي له تعریفوي د دې تاریخو معلوم دی د بهراني استاد دي د خپل د مورني خور یعنی وطن چې دا مرده زه چې اکثره نویم چې مور خرسه شوه د خلک بدیمه په قاریګي مته هو وطن د مور نه مخکې ځکه موږ خپل مور خور ورور اولاد دې خورینه قربانه وو نو په لهازه د خپل مور اصلي مور نه د مور ده د اصلي مور ده لوی مرده سکه خپل دغه مور خور خرڅکی تاسو بیا دا غنە ست توقول ری تاسو ګوری دلته اکثرا مونږ تاسو ګورو چې تخلف د قوانینو نکیږي د دغې سوق چې د بحرینی مملکتو کار کوي یا فرضاً د دبن د کانفرنس کا فرضاً ونی چې ال دلار او انځای و خپل خپل وطن وسپار تاسو د بحرینی د دنیا په ټول قوانینو کې وګوري د په هر مملکت کې د هایټریزن وي یعنی غداری او خیانت د خپل ولتن سره او او حکمسیږي حکم اعدام په افغانستان کې هغه څوک دی هغه قهرمانند هیرو دی ګوري انتخاباته وشل په انتخاباتو په نتیجه کې ډاکټر عبدلانه کاملا چو دا درسته که غلطو حکم کمیسیون د انتخاباتو دا اعلان وکړي په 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 یو کیلومتر دی ارخه یو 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 سوګند التو چو یو سوګند په سفین قصر سفیدار کې او چت شو ترننه فورچاده وری چعبد الله د قانون د ملي قانون دا دا او د دغه سرغړونه کړي او د باید محاکمې هیڅ ترننه یادونه کړله دغه خلک چې بهر ملکونه پیسې اخلي کچته امریکا کی روسیا کی په اروپا کی په مملکت کې اوسوک د بهر ملکونه پیسې اخلي او هغه معلوم شي او افشا شي دا ني حکم څه دی اعدام دی دغه خلک باید د اعدام څخه افشا شي وي ګوره تاسو یدینې پینځه تا نه یدم کینور به ان سوک په ژوند کې د ضرورتونه کې چې به هر نه پیسې وخلی او یازان خرڅ کی زکات دغه خلق دی چې دغه پیسو په ذریعہ باندې دی پیسې ګوره په ډیر مقدار ما تاسو مخ کی ویلي سلوخ میلیون ایران ور کړل لپاره د انتخاباتو شپږ میلیون په کیاچا چې د تهران نه راوړي وخلی پاتش ولل تسلور دي اغینه پینجلس میلیونه را خپل <سؤال> اکاؤنٹ ته منتقل کي پات شوالتل شله پاسي د پاپ خپل هغه د دله تافل شاو پږي تقسیم کړلي په تباقي په انتخابات بیا چې ضرورت چوبې نورې رتینه و غوښتل بیا چې ضرورت چې هندستان نه و غوښتل بیا چې ضرورت چې روسي نه و غوښتل ټول اورته پیسې ورکول او د ټولنه دوی اخیستل او خپل جیبون د چديدي جیبونه ټک دامفنق ندي دغه انتخابات دوی ته بهترین تجارت او بهترین لار دی پیسې دی جبنه نتله دی جبته پیسې راتله په ایس ریاست کې تاب کې چې دی سیاسي څلوي کاله ماموریت په افغانستان کې بیانې لیکي ال ترجمه د دغه مورونه زکه استفاده کاوه په دې مونږ چې له نورو استخبارات سره چې مثال ورکی سپای پازداران کی جی بی یا نور استخبارات له <سؤال> دوی سر کار کوو مونږ مجبور او چې له دوی څخه استفاده وکړو دی پوه چې د اخر شوی کسان او د سری دی دوسیوی د دا پاسان افصل <سؤال> کېدل نوی کس اخیستل مشکل ده نوی کس باندې اعتماد مشکل ده د از مالشيوي خرچوي خلکو د دله فار امریکایال خپو ایدل چې دا د راسرم لارې دی آی ایس ای سره ملارې سپای پازران سره ملارې او کی جی بی سره ملارې او د هر یو چيز تاسوسو یم کفرض د اتمر تاریخچی ته وګورې کی جی بی کې وو کی جی بی نه آی ایس ای ترغه آی ایس ای نه را ترغه دران اروپا ترغه ډاکټر عبد الله حواله کې کی جی بی کې وو بیر راته لاړه درونه ای سی ای ته لاړه امدارانګه داسې ټولي دي ټول دو رقم تړلی او دا د امریکایان ته معلوم او د امریکایان د له لپاره چې دوی دوی سی موجوده وي د فسادونو تر موجود او اخلاقي دوی سی د دوی وی اف مالی دوسیه د دوی د هر رقم د فرزنددی دغه د اکثره نو بازو 400 اپینو دم سکل نو عقی دوی سی د دوی سرهوي په خدره مواد استعمالول نو دا هغه وسایل چې د غربي نړۍ لپاره ډیر آسانتي راوصله چې دوی کولای شو چې دوی نه صفادو چې ما بار بار د خبرتیاست کړې ده چې داته محمد نور د دوست د دوستم او د فهیم دوسی په کمیشن د حقوقي بشر کې پرتیوي کله وجدي د امریکایي خبره نه منله لاغې ورته دوسیه راوېسله ګور د جنایت نه کړې ده هکته د مارفیک قومه محکمي جنایی دی بین المللي د مارفیک قوم د دې دغه خبر و منله نو امریکایانو د دې د جنایتونو د نورو جنایت کولو لپاره استفاده کوله ځکه دې خپو د ګټه جوړلری په جنایت او د جنایتکار نه کار څنګه دوی کولای سويچ له ټولو سره ولو بیږي ګوره یو انسان چې اوځري بی زمیره شه د پیسو په مقابل کې اومادیات په مقابل کې خپل نفس د خرڅکی ګور اپ پ موږ تاسو دیني له هغه په قران کې ثابته د الله و چې دا خلکسان چې یو دل <سؤال> دی د الله <سؤال> په خلاف شو خپل دین پرې دی نو الله و چې ختم الله ولا قلوبهم و ابصارهم دې په زرون باندې مهر ول کیږي دې په وګونو مهر ول کیږي دې سترګې پټي دې غیر د مادیات نو خپل ځان او د دنیا نه به نور هیڅ هم نه ګوري فلهاذا دا هغه کسانو چې دې دې حتی هغه طبقه جهاد چې وګوري جهاد د خدای لپاره نه و د دې د دې کچرتای دې جهاد د خدای لپاره ګورې دې ګيري دور یا یو مترو ګدیوي کله امریکایان راغلي ګيري لندې شولې د غربان چې وو دې او تاکوکم فی الله ویلې اخو اخوکم فی دین الله د زموږ ورونه په دي دین د خدای کې اما کله امریکایان ورته ویل چې نه دا تورنسته اما هغه نفر چې سر په یو کاسه کې چرواو ډوډۍ خوراله هغه خپل پلاس وو أجل دې اکونه موجود دي دغه تاحمدلو چې غربان اګه مالی مسول یاران چې د تبه زرخان په سر باندې میلیونه روپیه ورکړل بل په لاس یوجه دا کار یې وکړ لफार دی چې دا ګور د خدای د لار مجاهدین نو به کې د ماديات او د پیسو د مقامل لپاره او د قومیت او د جوبیا او د نجات لپاره او چې د دې خلکو لپاره ځار خرڅول بالکل د هدف صرف یو پیسې او هغه پیسې ثلاثه زکه خمس نه نګري چټل بخلک مزنون خلق فوتان کې دي او د دې پیسو سره خپل ولادو سره په هر ملکونه کې عايش او اشرت لري خو د غرازم دي سیګار دی راپور فاکر د غراپور چې څنګه جاوید روروي د به وخت نشرشوي د دایت لعد ټوله افغانستان خلکو سره دي خو د ایسل د هندستان روابط فعلاً د اسلامي امارات سره د اگر چې پراسمت پی جنډری ساتې تل نه دي تلي مګمدار لاګيادي اورت سربله او نږدې کیدو کی دو کی, کی دو کی او دي, دي دی دی کی او د هندوستان سره د افغانانستان د اړیکو اړتیا ډیره زیاته ده لافار دي چې په منځکه کې مونږه بیلانس وښو ساتلې مونږ ضرورت لري چې هندوستان سره اړیکو ولر او واغې سره خې اړیکو ولر او بل داده چې دا کوم یو راپور چې 13 ورځې راغلو چې اسلامي امارات د وزیر دفاع ویلو چې موږ هم سنځنه لرو موږ یې د شیخبل افراد ولې بو د د نظامی تربیه لپاره پولیس او نظامیان او په عین حال چې هندستان هم دلته خپل هغه کوم پروژې ودا چې دي برت د سر ونيسي چې باغي کلوترین پروژه او ډیره خبره پروژه چې دا چې ټول ملت تر منتظر برجنه شروع شي هغه د کامید وبود بند برق دی چدا یو ډیر لوی پروژه د پاکستان همیش جدي په مقابله کې مخالفت کووندلې او جدي درحال چې دغه زمونږ او به د نړۍ پټرول نه قیمته دي دا دوی ته مفتي روان دي د باندې باید باندې برق جوړ شي او پاکستان حاضر دی اړو کې د اسلامي امارات باید د هندستان سره اړیکه کوي هغوی را دعوت کوي او دلته دا کی دا چې هغه په سابقه کې څه کړی دی موږ تاسو ته معلومه نه مخکې ما تاسو ته مثال درک چې داغه پاکستان او امارات اسلامي ته دوره دلته به دوستم دریبه جوړشپې الکوپټر شبرغان ته ولېږي زمو خپل یادیږي بیندیر بوتو په وخت کې دوستم سره ضرورت په دریبه جوړشپو کې تاره لاړه لا شبرغان د دوسم را و صف اسلام اباد کې دیسره ولیدل د سار چي وسک و به جيبته دوستان په شبرغان کې نو ګوري دا د پاکستان یا ارمل کوله د کله مونږ سره د دوغله لوبکړې دوکې نه د منګو تاسو د آینده لپاره ګورو د خره اړابطه به ګورو د د پارچن په منځکه کې بیلنس ولرو زه مونږ تاسو واری نه دا چې د روسي سره چین سره هندستان سره او تاسو د برېښنا ما فاتیمه سره پر نو دونکو دا مالرو بیا هم خیر خلاص چاوسه ولی په شمال کې بیا ملیشت اقیاس یو دغه دوه اشخاص په واسطه چې وته احمد نور ده بل جنرال دوست خو اولن جناب علي زاي سب ما فکر میکنم به گزارشي کې سيګار در شرایط فيل نن کرده یا گزارشه سفستويمز ضد هندي است چروا درای مخته زمانی ر مطرح میکنه در شرایط فیلی میبینید که مناسبات امارت اسلامی با پاکستان یک قسم با حالت نرمال و خوب نیست مثل سابق و از دیگه طرف روابط هندوستان با روسیه نزدیک شده میره که روسیه در حال جنگ در اوکراین با ناتو و ایالات متحده امریکا است گزارش از سیگار به خاطر تخریش کردن مناسبات هندوستان با امارت اسلامی است در شرایط فیلی سفسطه چی است؟ سفسطه یک مخلوطی از راست و دروغ است این راست است که اینه گروپ های جنگ سالار و دگه در جا مزدور میشه اما میشه که از فایده گرفت امارات اسلامی باید قناد به تندستان که شما از چیرا بگذارین بین با ما تعمل بکنید خواهوالی باید سند داشته باشند که این چهره ها در شرایط فیلی دوستان تحریک کرده و مسلاح آمدن علی امارات اسلامی تحریکات میکنند در شرایطی که امروز چیزی که در سابق انوز در بعض جا نقاط پنشه رو جای جنگی بود امروز هیچ اصلا وجود نداره ده... شما آمدین به افغانستان کجا چی رفتین چی را دیدین؟ ما اومودم په افغانستان از سمت شمال تا دنه درې پنشیر ای ولایتارو مکمل اجاره دیدم که څه کوټه سه... شونیدهودین حقیقت طالباله سمت جنوب از لوگر پکتیا خوستو جاج ميدان و ایتمیان تا اونمو از راي ببښین وړه سوالي چمکنی و دغه سرحد و سرحد که بین افغانستان و سرحد نمیگین اما بند جایی که محل عبور بین پاکستان و افغانستان از اوجا پس از از او طرف از سرحد پاکستان دور زده آمادیم و, و نه تنها اینجی بلکه به ولایات ننگرهار میلازه تمام دنیا افغان ها میبینند اونجا کسایی که میشنوان یا خودتان میشنیدین موضوع چی بود و حقیقت چی را دیدین ما از مرای جاجی میدان به شو اومدیم تا دنده پتان این را به روز کس مشکل است ما به شو تریک رفتن از پهلوی جای پستای پاکستانیا فضل تا 5 از پهلوی تیر شده ما ماده خوب زیاد امنیت است نرمال است کجا حالی اونا جرات میکنن این دوستان برای چیزی به نام گروه مقاومت کالباز سیگار را تبلیغ میکنه اینا در کجا جای دارن امروز حیثیت و ابرو برای ازیا نمانده اینا دوباره میان با شانهای کی باز میخوان حکومت کنن خوب چی را آزاد میسازن چرا در وقتی که افغانستان در اشغال ملک قرار داشت یا صدای آزادی از یار یا زبان از یار چی شده بود دهانایشان چطور ما را شده بود که یک لشکر چندین صد هزاری با خارجی با سلا با تو با تانک کفنه افغانستان اختیار فضای خود داشت نه اختیار زمین خود داشت نه تیارات ملکی افغانی بدون اجازه از یا پرواز کرده نمیتونست هیچ افغانی از پلوی از یا از موترهای از یا جلو شدن از صدها افغان رو به این شکلی ها کشتن وقت اشغال بود حالی میخوان نجات بدن از چی نجات بدن اقای در مناطق خودشان دیدین همین چیرای که سیگار افشا چی امی مناطق خودشان از یا متنفر هستن مناطق خودشان اینمی اقوام که خود از یا خود به اقوام چسباندن و سر اقوام تجارت کردن اینمی اقوام متنفر است از یا بیان که در کجا نار ببرم ببرم زمانت رو میرم از امارت اسلامی هر کدام حاضر هستند زمانتشان هم میکنم همینطور که ما رفتم با جانت. من کس دعوت نکردم و تهران خود آمدم به خانه خود آمدم هیچ کس ای گپ گپ غلطی است که اونا منتظر باشند که کس اینا دعوت کنه به کجا دعوت کنه اینا بیگانه هستن اگه خود بیگانه میکن فکر میکنن چرا گپ به افغانستان میزنن این کسایی هستن که تا دیروز زمینه های تیزی افغانستان آماده, آماده کرده بودن و آماده کردن این کسایی هستند که ده دهمی دروازه نزدیک پنشیر که داخل می شودی نوشته بود جمهوریت خود مختار پنشیر یعنی گپار امیار و هموطنای ما ندیدن کسایی که در امور را می رفتن از یا تذکره و پاسپورت پرسان نمی شد تحقیقات نمی شود. کجا را آزاد می کنن یا شرماور است حال شرایط به وجود آماده که دگه ختم شده دگه دورانی که بیان اینا هر کدوم یک از او جنگ را هیرات باش و اونجا خود امیر بسازه یک دگه بیای خود امپراتور مزار بسازه این دوران ختم شد این خواب و خیالار دگه اطفال افغانستان هم به اجازه برای از اجازه نمیده با سنگ از کوچه ها میرانن اینا دل های خود جمع کنن اینا به افغانستان آماده نمیتونن وطن ماست وطن هم باید چی, چی, قسم بسازین صد دفعه دگه هم که خارجی ها بیاین ما دولت بسازن. باز از این نقطه که حال ما شروع میکنین از این نقطه ما باید شروع کنیم از این نقطه چطور باید شروع کنیم از این نقطه باید با سازش از این نقطه با اصول افغانی اصول افغانی چی است اگر خلاهای مشکلات در امارات وجود داره در کدرای از وجود داره آیا تا حال از بین همین جامعه ده تا روی سفید موی سفید کلان و حاضر شدن پیششان برند بگن این کار شما خراب است این کار انجام ندین وقتی که ما این کار نمیکنین از یه چی گله دارید یا چطور انمایی کنین بیست سال به سر از بم ریخته فامیلا از ترور شده از بین رفته ما طالب نیستم ولی چی واقعیت ها است که ما میبینم باید چشم پوشی نکنیم این می مسئول جامعه ماست همین طالب است هر چی از مسئول همین جامعه است این باید سازگار شه با عصر جدید با تکنولوژی جهانی با, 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 با وطن خود سازگار شن. اگر مشکلاتی وجود داره مشکلات رفع میشه چه از نگاه تکنیکی چه از نگاه تحلیلی و علمی فرهنگی و موضوعات به این چی به چی داشته باشم ای گپی که من رد میکنم گپی که سیگار میگه مو گفتم یک سفسطه است مسئولیت این چی که مسئولیت خود، خوده خود مسئولیت ما میبینم من یک رهبر یک حزب سیاسی سازمان سیاسی ما دیدم که از روز اول که این امارات اسلامی اومد با چند چقدر تون گندم کمک کرد به افغانستان گندم چی شد در سرحد پاکستان پیدا شد در جای دیگه در مسائل دیگه روابط نزدیک ما میبینیم با امارات اسلامی داره مناسبات اینا خراب نیست در حال خوب شدن از این تبلیغات به خاطر خراب کردن مناسبات است او چرا به درد نمیخوره دیگه او چنار را به درد نمیخوره حتی به درد پاکستان هم نمیخوره پاکستان هم دل خود جام کونه که چیرها دغه ازیا استفاده کردنه متنه او آغ... غو غوای خلیز زاده هم دل خود جام کونه که اونها دغه برای افغانستان موراهای برای دولتای پوشالی که از غربيای بهنجی ختم شد ای فضا ختم شد مو منسب کچی دغه سیري وجدان ولری اونن ديدي پاړه اسناد ودانکی غل دی ودان دی مفشارسي و دي تړول قضاوات بې لزان سره ولري زوهمهलाइजایسې کاشت دوی ویخ وځدان درلوده خو دوی ویخ وځدان نه لري زکه نه لري مامه خو یادونه وکړه دوی چاغه اصا، سا ساکر چ جنگول نن چې مامه خو یادونه وکړه چې یغوی خپل بډوړي خرسي یغوی د خپل اولادونو خرسي یغوی په فقیر کې دی نن آزاره آزاره دی فقیر کاچ سمره وچتاسوی 10000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000 هر یوې د خپل ماسیان سره لوبیکول ډیر کوم فشنه تخت او اخوې بهر وداو ما اله تداو غری دا اصلا افغانان ول حلی زایب مونږ تاسو خوندل ته و یپان دی په همدې هیوات کې لرالوي شو یسوزون شو حتی د دغه جغرافیه موجودیت نمنه حتی د همدې فدرالي نظامونو غږ پورته کو حتی مونږ هویت نمنه افغان افغان د افغان بودن دوی شرمیدل او د همدې افغان په نوم به دوی سمرا امتیازات تخت دي همدې افغان په نوم به دوی ځان کاندیدو ولې امده افغان کلمه بيدونه منله امده اساسي قانون چې دوی ته اجازه ورکړل و چې دوی کاندید شي او بلخره دوی امتحان تر لاسه کړي امده اساسي قانون بيدونه مننه امده غغونه بيد پورته کول دغه کسان چې ما هویت نمنې دغه کسان چې فدرالي نظام وو خو دوی غګونه پورته کوي دغه کسان چې د دې جغرافي موجودیت نمنې دغه کسان چې دوی د قومونو په منس کې اختلاف را منسکه د کسان څنګه کول شي چې ما استازی توکي دا اوس وخت کې زه ایران دوی ته په نوم د مقاومت یا په نوم د نور, ده ده نور زوائم چې د মাসুদ زوی نور کسان هغه په خارج کې لوی سوي دی علي زای صاحب زوائم په بهر کې ډیر مخلص افغانان شته دي ولې هغه کسان چې هغه رهبرزادگان دي هغه د افغانستان درد نسی دوا کوي زه ګوري زګ چ رازم دل تک تحلیل کوم که یو نظر ورانده کوم د افغانانو نظر د افغانانو درد د زه کزه د افغان درد ګرمزه د افغان درد احساسه ومه زه د افغانانو لالاتونه خبره م چې هغه رازم په میز یادومه ول هغه کسان چې تل لوی شوی دی هغه بیا مرضیزه دغه شی سره موافق نه ما دلته چاوش ثبت کی ټکو تای شارو کله دوی ویل چې شات هغه ماشومان هم نور دوی و نمنې خو زه افسوس با سم په دې چموږ افغانان باید دغه اکثریت افغانان نور راويک شو زه په دې باور یم دا اوسم چې ترته د هزارې قومي د تاجک قوم یا نور دغه رهبران راس بيوپس چکچکی وو خو په دې پويګم چې دغه خو په غلطه لار روان ده ولی دغه په څلارسمه او زه په پړوان کپسو په دې ولایتو کې لارم زه د پښتون په صفه دومره رکلای روان وکړ چې اندازې نه زیات مینې را کړې او ځکه دغه ځوانان غقم پورته کړی ده تاجک ورونه ميدي ولی آلته چې زه دا وایم چې دا اوسم دغه رهبران راس بيهم دوی پس چکچکی وي او بل اخر دا نګوري رهبران ول موږ سره سره سوکړه دا اوس چې اټیا کسان ډوب شول په سیم کې افغانان زوانان د دوی مسئول څوک دی سایدا چې اوس خه طالبانو مسولیت د جغرافیه مسولیت د دوی پر غاړه ده حکومت ولید دوی پر غاړه ده دوی مسولیت د چذوانان را وګرځي خو دغه بحرانونو چرامن سسول دغه چوس وجلکیږي خدا خو د د تیر نظام نن پاتې دي د تیر نظام ته خوشاله خلک وخت ورک مونږ افغانانو دوی ته شل کال او فرصت ورک چې د فرصت نه استفاده وکي زغه اغه تهیس کلوه قهرمان نه وایم چې اغه یو پلان جوړ کي او اغه پلان عملی نکړي او خپل هدف ته ونرسي ملموسی پای ته ونرسي چې اغه ماته تال نه دی ځکه چې اغه ناکام راغی د خپل طرحه کې هر څوک چې ناقام سی هغه ته مونږه تاله نس ویلای دلته ډیر مونږه تاسو په نومه تلان درلودل ډیر په نوم, نوم مارشالان او جنرالان او په نوم رهبران چې دوی دو سری را بربند شوي زه وایم دا اوس وخت کې تاجیکرونه دي دا اوس کې یو زلاړمه دولت او ته لاړم ډیر په ظرفیت ازوانان مولیدل دوی د یو يو یو یو استاد دې د ازوانانو نه را پیدا کړی ډیر شته چې دوی د اساس ولي کولای شي پاندي حکومت ولي کې هزارګون دي همداسې د ترپېژدي داکټورات مرستې زده کړې دي, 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 دي. دوی د را کې باز د نور هغه ځړې موهري کغه په تمه دي باور په خدای وکي علي ځای صاحب که دوستم دایې کدو یعنی دوزباک د ازاراد د تاجک دی هر یو رهبر دی که چیرته دغه ملت د هر قوم چده دوی تک دوی ملور ونه تډلاس ورنکري دوی هیڅ هم نشکوالای هر هیوا د چ ملتار تریو کی تر سوچ ملت دوی سره نی دوی نشي کامیابیدلای که دلته رامسي دغه ولسون ملتار ونه کی دوی بامدسي په با تور سي روسر امداسي تاس په تیر حکومت کې د احساس کوچ کپلرونه لمن زولار سي د زمان برهبريني نكی بالکل بالکل دا اوس په خپل ها ته ما یو سپیس په ټویټر کې د خوشحال ساده تولیده له حسبه پای مرکز سره خوشحال ساده توي وایي د تیر نظام را پرځول ګټه داوله چداګه کثافات لري کړ لبيخ بنیاد ويسل ادا دلته سو واغد اغه خبره کول او زم ده خبره کوم چا حالت دي روابط خبره ولا راهبر چې مثلا پلار بینو دغه زوی بو اوس فهم نو د فهم زوی راغی اوس دلته د خدای لپاره په پا تاجکانو کې هیز ونان ول بازار فیات از ونان هغه بیچارهګان په چا په دومره وخت نو ورکه چې پیویداری کې راسی اغه د خپل کوم تر ماسریو دکتورا پورې حتی د س زونان تر دکتورا پورې درس ویلای وو خو هغه زون چې هغه خپل روابط درلودل د غوښتنې او وکیلانو سره هغه یې بارط له په لوړو باسونو کې باغوی اشتراکوه حتی مونږ تاسو مشاورینو لیدل مشاورین د ملي امنیت مشور چې څومره مهمه دنده او مهمه مسولیت ده تاسو ولیدل خلک کمپیوټر ساين نفرغه تاسو باور کید چې د سیورز براسي چودې نه یعني زه په دې باورې ولم هغه وختم باورې ولم چې هیڅ کله وخت پردی او پردای هواد زمون په هواد کې پات کېدلای نشي او یو ورځ به نه یو ورځ به لدې نه په خي ټولوي زکه دا 3500 کال مونږ ته تجربه ورسوه چې هي پردای هواد هيس پردي دلته په افغانستان کې یا د افغانستان جوړونې لپاره کار نه کوي ولې دومره مونږ په دې په دې باندې نووم چې دومره د زر هغه نظام چې ویل سلوي خوادونه او دا رهبرانو چې لافي او پټا کوي ولې چې تر ارګه پورې ززای نه سمبل بل ویل چې ولسمشر اشرف غنی سده اته د تاسو ولې د عبدالرحمن جمعهټ کې څو نیول هاته لاس هم د سنبلې بسل د ولسمشر څو نیو په مرمه ويشتل د خدای لپاره دا حاکمیت د ولسمشر چې سپکاوي وسی او ته په ار کې ناس سپکاوي و سي نو دا نظام شو چې په هغه وخت کې دا وزه اوس هم غا کوم مخکې میلي د سمت شمال خلک ډېر وطن پاله خلک دي ډېر میناناک خلک دي ولی سلو ورو کسانو محدودو کسانو د پنشير نومه بادکړې و د سمت شمال نومه بادکړې و دغه ز سمت شمال خلک غره کم خلک نه دي ځکه لاړم لنږدې میولیدل ډېر وطن پاله میناناک خلک دي چې لدوينه کرې کراتله ولی سو محدودو کسانو د ټول پنشير د ټول سمت شمال نومه بادکړې و چې اوس دغه سو کسانو لپاره دوی دو درد با د دې نیمه ورده های... کې زې دا ومنسب وخت پات رسیدل ان اغه وادونو څه چي دي مرکزي حکومت پر ځای دي اشخاص او دي ملشوم لا ترکي څو یاست زه ګورم زه غوښتي پیغام نه لرمزه کدان نړیوال سیاست کې نړیوال لوبي او په نړیوال نظام کې هر هواد خپل ملي ګټل لري هر هواد غوړي چې بل هواد کې چې غټي دي هغه ته خپل غټي تر لاسه کړی ملي غټه کاغه هند د پاکستان د کډسې هر یو هواد او یو شېدا وایم چې امارات باید ډیر متوازن سیاسيته لوبي او بل ده یو شا... شې بل مو هم چې څو شې به مت اشاره وکړه ډیر حساس وخت دی په دې حساس وخت کې کسی ګار راپورتا کیږي کوم امریکا د خبره کې اصلا د د د نظام په غټنه ده دوی باید ډیر محتاطانه حرکت وکړي هندستان سره د خپل لړکی جوړ کیږي ځکه هندستان هغه هواد ده چې د تاریخ په لړکی کې ډیر پروژې په افغانستان کی دوی عملي کړيدي په د سړک په جوړاونا کې وګوري بندون بارخه بارخ بارخه وګورې د برق ټوله په بارخه زوایمه که هر هوا دی ووس وخت کې حساس وخت دی مونږ تدا په کار نه دی چې مونږ کوم هوا سره ځان خکیل کړو بلکې مونږ تدا په کار ده چې یو څه بي طرفي اختيار کو او بل اخر هوا دونو سره ان ټول اړیکې جوړ کزک چې ووس مونږ تاسو اړیکې نشته سفرتخونه بند دي د دل پر مونږ ته دا ضروره ده او بل یو خبر بل مکمل ځای سب چې اخرې خبره می ده چې اسلامي امارات د پويشي چې د غټ چانس د تاسو په د لاس درغه لای غټ چانس په د مونه دا چاغه کسان چې وس رهبران ول هر څول ټول قومونو ترینه کر کرزي اغه یې وس لونه تور دي تاسو و اسرازی کسان ته شمال کې د هره افغان ک تاجک د ازبک د زاره دا غ غږ ورته غ... خلاصه کوي دوی د خپل کړی کهم چې بر حق شرعي ديني خوشتني دی غهی ومنې چې وباسباته دسیو نظام رامنځته کی چې هر افغان د خپل پکه انزور و سیرپ کیږي مننه مومن صاحب چاور صاحب او فاطمی صاحب درنلدونکو تاو ده باسونه پرام دی زی پایته رسیدي ترتلونکی پروګرام پوره مو په خدای سپارم چې شما ووري د میلمنو نظر او مشاروالو لا دېلمو <applause> مننه نه